په ختم نبوت کې چې علماء دیوبند کمې کارنامې کړې دي دا ګورې دنیا کې څوک مثال نشي پیش کولی، یو جماعت نشي ویلی، هغه کو بریلیت ده او هغه کو وهابیت ده او هغه کو بله ډله ده، یو جماعت ته علماء دیوبند غوندې کارنامه ګورې دي کې څوک نشي پیش کولی. علماء دیوبند څوک وو؟ زمون قائد جمعیت حضرت مولانا مفتی محمود رحمت الله علیه دا د دیوبند غړی و، دا د دیوبند فارغ و، او راغو کټو ته کیناستو کله چې وزیر اعلی و. نو هلته کې د قادینیت فتنه چې پاکستان کې خوره شوه، نو حضرت مفتی صاحب رحمت الله علیه میدان ته راووتو، او پیر محلی شاه صاحب او لویه کابر حضرت مولانا عبدالحق حقانی باری دارالعلوم حقانیه چې د موږ شیخ او مرشد دی، دی ورسره و او لویلوی اکابرین دیوبند و، او ټول راغل بټوته کیناستل چې هغه وخت کې وزیر اعظم پاکستان وای. پیر محلی شاه صاحب لاړو او دا خپله جولۍ یې ورته خوره کړه، او بټو صاحب تخپو کې کیناستو، او بټو ته یې وی بټو صاحب وی دا ګوره د حضرت فاطمې جولۍ ده، او دا د حضرت حسن او د حسین رضی الله عنهما جولۍ ده، دا د سمې چې دا د پیر محلی شاه جولۍ ده، وی د دې عزت وکړه، وی چل څه شوی ده، وی د پیغمبر علیه السلام مبارک په ناموس باندې د هغوی په ذات اقدس باندې باندې خلک راختلي دي او حمله یې پرې کړې ده، او ځان ته پیغمبر ویلي دي، او زمونږ دا ایمان ده چې دا کافر دي. بټو ورته څه وایي؟ او دا ټول حضرات ژړېدل پیر محلی شاه صاحب رحمت الله علیه او مولانا مفتی محمود رحمت الله علیه او زمونږ کابرین دیوبند دا ټول پکې وو، او بټو ورته ایراله چې دسرت کړو. 1974 کې بټو وزیر اعظم پاکستان چې دسخت یې وکړو، او دا یې وی چې قادیانیت په پاکستان کې اقلیت کرل شو، او دا کافر شو. یوازې پاکستان کې نه، چې پاکستان علما فتوا جارو کړه علما دیوبند، نو په ټوله دنیا کې قادیانیت اقلیت کرل شو. دا چا کړی دی وروڼو؟ قسم د علما دیوبند چې کومې کارنامې کړې دي د صحابو نه پس، او زموږ د ائمه حضراتو نه، د فقهای کرامو نه پس، دا ګورې دنیا کې نن څوک مثال نشي پیش کولی، بل جماعت نشي پیش کولی. د حضرت فرمایل ما شهزاده مولوی صاحب ته چې حضرت تاسو ولې خفه یې، وی زه دانه یم چې ما به ذکرونه خلاص کړي. ګوره ښه، 55 کال یې درس حدیث کړی، او دانه یم چې ما به درس حدیث شریف خلاص کړي، او دانه یم چې ما به تهجد خلاص کړي. خو وی یو ځل دا چرشه او چار ساده کې جلسه وه دا ختم نبوت، نو شهزاده مولوی صاحب پکې هغه کې و، نو حکومت کې رفتار په پاغې باندې او پانسیګار ته وس، اگر چې بیا خلاص شوی و، خو یې په دې مې په خدای پاک جل شانهو باندې دا یقین ده چې وی قبر ته لاړ شم او ما ته پرشتې وایي چې شهزاده څه دې راوړي دي، نو زه به ورته د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت او د رسالت او د رسالت صلی الله تعالی علیه وسلم د پاره مې د خپل مرای ته پانسی ګرځ چولې ده. دا سو کو دا علماء دې باندې، دا علماء دې باندې د پیغمبر علیه السلام سره محبت وکړي، علماء دې باندې کې عالم او اغل چایو دل دې اتو شیشه راوړه د سعودي عرب چرایلو والا ناغه په خپل استر کو باندې مشي، داسې کې دا شیشه په استر کو مشي، په دې یو به په سر باندې کیږي. د چا ورته وی حضرت ویدا په پنجابات کې جوړی دي، دا ته وی ما د پتا ده خو ویدا مدینې منورې هوا په لګي دي. دا ولی دا د علماء دیوبند یو دل مفتی شفیع رحمۃ اللہ چې دا موږ د کابرین دیوبند یو وړی دی، او لوی مفسر او لوی محدث تیر شوی دی. وسیم کراچی کی مدرسہ دا الحمدللہ پہ 120 جرب کی جوڑا دا، او دیا بدوی دا چیف جسٹس آف پاکستان مخی تیر شوی دا شیخ الاسلام حضرت مولانا محمد تقی عثمانی دا مدرکاتو ہو دا ابر اردت دا ایمان تر آگلے او دا مدرکاتو
شیخ او مرشد حضرت سعید اللہ شاہ سے دامت برکاتہ العالیہ دیغی مسجد دو دیغی دا بیمان ترکل ہو یا اوزل مدینی شریفی کے والاڑ او دا پیغمبر علیہ السلام مبارک قبر شریف سے روالاڑ دا نزان دیئی چی محمد شبی دا قبر شریف نے لگو تلاری بلاڑ دا زان تداوائی چی اے محمد شبی دا سم بدبخت ہے چی طول خلق دا نبی علیہ السلام قبر شریف سر دی تلاری بلاڑ دا نوی دا قبر شریف نے آواد را گو چی اے محمد شبی تو کو ہر زی کے نگر منت نزدی والے تا دا من پا سنت با اعمال کوئی رون دا علماء دیو بلا دا علماء دیو بلا مکتے کارنامی مانا تیوی گر دنیا کی بنان زمانہ کی سبت شبیش کرد چکلا دا ختم نبوت مسئلہ راگا نا علماء دیو بلا میدان تا بلا او کلا چی دا جہاد مسئلہ راگا علماء دیوبن میدان تا بوتل بل سوک ما دا قوی دا گوری اخبال تاریخ نشی پیش کولی ٹکتا یو نفر یو کس پا دا نورو دا نورو دنو ناوی علماء دیوبن چی مجموعی تو کم خدمات دا دیم کری دیا گوی روبن چلنی کری علماء دیوبن کی یو بزرگ آقای ادل مدینی شریفی نکا جولی دو باشا کجوری چو خوڑل نا دی اگه اگه زڑی بے باتی شو چه زڑی باتی شو نا اگه بے بے سکر اگه وچ کل چپل بے خلیکی خلیکی بے واتی باتی نا دا خلیکی چیو سیزوائی دی اگه دا اگه ختمی شی نا اگه اگه چپل اگه بے وچ کل اگه بے بے دل کل او بے ٹکوان چاہتے ہیں حضرت مدیس کوئی ویدا چیزی بیمار شکر دا دے بے خواہ دا دا علماء دیوبند کا نامی دی دا بچہ دا دے گئی زمان پا کابیرین دیوبند کی برچ کم غڑے رہا آگا حاجی محمد عمید سے رحمت اللہ تعالی دا چار صدق کی چکو دا دا سو کرنو دا دا علماء دیوبند شاگر دا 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 کرموغ شریف پا کوہاٹ کی چکمہ خانقارا دا دی اغیی موری دو او دا علماء دیو بن ملگره و او کم شخصیت آبا گو رتون دو جا پیجی چه مدینی شریفی دلالو او سعودی عرب دلالو دا جزن چه کشو نسپلی پلاس کی دیوزی وی او داوی زڑگی استرگی لگوا دا قدم لارا ندا حضرت بی ایخی قدم لارا دو خوارا ندا رونو گره دا علماء دیو بن پیش کردی دی دا قسم دا برسوک نشی پیش کردی دا علماء دیوبن خدمات چیو گوری دیاغی درس و تدریس چیو گوری زمین دا دار علماء دیوبن چی دا پہنی دوستان دا چا جوڑا کری دا دا بانی دار علماء دیوبن حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ پہنی دوستان کیو او دا دے نقشہ نبی محروبان صلی اللہ علیہ وسلم و تقوط کی جو ہے کو دیوبان علماء پا حق نوے او دے دا حق ترویج نکوالے نبی غمبر علیہ السلام مبارک والا والی نقشہ چوالے او دا ہوں گا کابرین داوائی وی وہ سب چیو سڑے دا سبق ورطنی آدھی گی او ال دا دیوبان کی چی نبی علیہ السلام مبارک کا نقشہ چوالے دا آغا زیتا چلار شی او سبق شروع کر سبق ولیل شی دادا علماء دیوبند کار کمی دی او دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سر چید علماء دیوبند کم محبتو او کم کردارو نیو شارخ تا دا بخاری شریف دا امام بخاری رحمت اللہ تعالی لے دا کتاب شارخ تا غالباً فتح الباری اگی کی دا عباس سے اشعار لکھر کڑی دی نبی علیہ السلام کو صفت کی ویلی دی دیاغ اشعار و مطلب دارا چا عباس سے فرمائل وی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی کو تا سنوے
نو د ادم علی السلام توبه به مور نه قبول شي او کو تاسو نه وي نو ابراهیم علی السلام مبارک په ګوره اور کې نو پاتې شوی او کو تاسو نه وي نو طوفان نوح کې به جناب نوح علی السلام د طوفان نه نوبل شوی دا کم برکات چې تاسو دي دا د تاسو په برکت سره جناب ادم علی السلام توبه قبول شوا د جناب نوح علیہ السلام په طوفان کې حفاظت شو د جناب ابراهیم علیہ السلام مبارک په اور کې حفاظت شو وی رسول الله د استغفر الله نماته دی علماء دیوبان دی هغه منتګو سره مثال شي په سوال صحابه کرام خود هم د سر کولو نه دي صحابه ته سوکرسیږي الصحابه كلهم عدول صحابه کرام ټول عادلان دي